یا الله د خپل حبیب په خاطر د محمد رسول الله په خاطر د خپل عظمت په خاطر د خپل لوی په خاطر یا الله عذابونه لیرې کړه. باران خو ډېر وی رحمت بولو، لیکن نن زما استاد لپاره هغه د طوفان نوح شکل چې دی هغه اختیار کوي او هغه څه تباهي چې دی هغه روان دي. الله رب العزت داسې عذابونه پر ما او تا راغلي دي چې د هیچا په تصور په فکر کې نه راځي چې یا الله څه پېښه ده. دا بارانونه، دا مړی، دا کورونه نړېده، د کشنی کشنی بچانو دو اوبو راوڑل، دا پو اوبو کی آغا زمر دا بلوچستان پا آغا بلوچستیمو کی رواخ لکشنی کشنی بچان پا خدای قسم پو اوبو کی دارا کم پیدا کیجی لکه چی یو تیر و یو لرگای پروتی بیای خلق دی خواتا راوڑی دیر دا افسوس مقام دی عزیزان. زما پکر دادی چی دا دا حکومت دا لاس دا، ستا پکر دادی چی دا دا شرابیانو دا سود خورو دا لاس دا، نه نه دا خبر نه دا، خبر دا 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 زما و ستا دا لاس دا. اللہ فرمائی بیا زا پر تاسو مصیبتو نراولم، بیا مصیبتم دا سی مصیبت چی آغا دا انسان عقل، آغا دا عقل چی کم پیمانا دا غور بانی تمام سی.